السلام علیکم، ویلکم بیک یو ځل بیا پاکستان موبایل سنټر. بھائی موږ سره نن سیټونه باندې بکس کیږي، هارت 30 پلے دوه دانی او یو چې کم نن سپارګو ډیر په مناسب قیمتونو کې دی او بهترین سیټونه جوړ کړی دی. 6000 ایم ایچ بیټری سره دی، 8 جی بی ریم کې دی، 128 جی بی میموري سره او بهترین سیټونه دی. بل لوکیم مزیدار دی او سیټونو ریټ بالکل نل بای نل، مطلب پرائز کې ډیر کم قیمتي بتاوس ته ملاويږي په خره ریټونو کې. نو ویډیو تر اخره وګورئ ځکه دې پورا ډیټیل تاسو ته درکو او دې سره سره چې کوم تاسو ته زموږ شاپ کې نوی او سیکنډ موبایل دواړه ملاويږي او ایکسچینج هم پاسیبل دی کوم ملګرو سره چې سیکنډ موبایل وي نه راړی ایته به سیکنډ موبایل اخلو او نوی موبایل به ورته ورکو. نو چې کوم ملګري شوقیان نو بالکل رابطه کولی شئ، په ښه مناسب هولسیل ریټ کې ورته سیټونه ملاويږي. نو سیټونه انباکس کوو دا وګورئ. د دې ریټ نن سبا چې کوم دی بالکل مناسب قیمت کې دی او لمیټډ سټاک کې دی، چې کوم ملګرو ته پکارې نو رابطه کولی شئ. کیمرامین صاحب د دې نه علاوه موږ سره چې کوم دی په آیفونو کې باید هر قسم ماډل یې ملاويږي، کوم کې چې نان پی ټی اے پی ټی اے هر قسم بار ملک تفاره پکار وي عدلته او کم ملګری اغستو والی یا خرسول والی سیکنډ موبایل خرسی ناغې نه به موږ سیکنډ موبایل هم په ښه ریټونو کې اخلو. نو دا دیواله سیبا یو موبایل شو، کلر هم ډیر سپیشل دی، ډیزاین هم مزیدار دی او ښایسته سیټونه یې جوړ کړی دي. د کیمرو لحاظ سره هم مزیدار دی او 13 پرو میکس بالکل مکمل هغې ډیزاینینګ یې ورکړی دی، سلیم سمارټ یې جوړ کړی دی. چاته هم په کار وي نو ښه ریټونو کې به ملاويږي. دا والله بسم الله او ایکسچینج پاسیبل دی کوم ملګرو سره چې سیکنډ موبایل وي نو بالکل راړی شي، نوی نوی موبایل واخلئ، سیکنډ خرڅ کوي، ځان اپډیټ کوي، مطلب نوی نوی اپډیټ موبایل اخلئ، داسې ښایسته ښایسته موبایل اخلئ چې په ښه ښه ډیزاینونو کې او سټایلش موبایل تاسو ته ملاو شي په ښه ریټونو باندې. دا والله سیبا دا دریم والله چې انباکس کوو دا پکې بیا د دې نه کم قیمت والله موبایل چې کم دی دا یو دی. د دې دواړو مینځ کې چې 5000 روپۍ ډیفرنس دی او سیټونه هم دواړه ښایسته دي، بلکې د دې ریټ د دې چې کم ډیزاینینګ دی هم مزیدار دی د دې سره مقابله کوي. خو دا ټیکنو کب نه والله سپارګو 2023 ماډل او دا چې کوم دی دا انفینکس والا هارت 30 پلے کوم دی بهترین سیټ دی او نوی مارکیټ ته لانچ شوی دی او ډیر زبردست ریټ کې دی او په ښه ریټونو کې به تاسو ته فلیش چارجر سره ملاویږي، فاسټ چارجنګ. نو سیټونه چې چا د هم پکار وي په ښه ریټونو کې واخلئ او په موږ هم خرڅ کوي زموږ نه هم واخلئ. نو پته یاد ساتئ، پاکستان موبایل سردار مارکیټ سوابي. او دا نن چې موږ کوم سیټونه انباکس کړو دا موږ سره میلمانه دي، یو هو دی خوری واغستو لواله خوري استاسو نوم دی افاق خان واغستو او بل چې کم دی نه مواجله مې ورکړه مواجی مبارک شه تاله مې پکې بلیک کلر درکو او سیټونه یې ښکلي واغستو. شکریہ، پاکستان زندہ باد.